السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شو سنقال لحي؟ أسرع ما سنقال لحي؟ روجة تيرا شو دخير أسرع؟ خاف هذا القصة روجة تيرا. سوي الغوري. بس نندا اختار روز ده ليه ده ليه وعزيمة بركة تير روز ده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمون بسوي خدي اختار ده مونږ درته په اختر ټول ده اختر مبارک شي ټول ته دې اختر مبارک شي ټول بهر کې سو مسلمانو مسافر دي وانا ټول ده او نور به مونږ سوي ونه باندې مش بیره به اختر شي چې اختر دې مبارک شي روجي ترامي مونږ نه مونږ کم ده یا بس ترى ما يقول لك أنا أختار دم بارك شادي خلنا سكنا بس لا كم داري ها لا كم داري ورجل لي اختار دم بارك شاه انا كسو وقتي ترى انت نو خي طلع نو خي خير خير انت ورا ما خدي ترى بس زمر اف زم تشك على ما زم نم لاو شاي دالي شاه زيد الله جو بات دے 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 شاہ لاٹری چاہیے ماں سبحان سارا ہاں اے رستم تو مارشا دیوے ممکن ہے کہ نہ خبر اپری چتا کی خیر دے برابر ہے پر اوخ تر ہوتے یار یار بس مل مانا مل مانا وا کو داڑو بس کرا بولو امتیاز ہم نے طرف مخت مبارک شہر خیر مبارک بھیا تا خیر شہر مسافر رونو تا او فیاض دلیم بار دی تیمور دل اگو تصویر غواڑی سبحان یار بس ټول مسافران تا فیاض تا تیمور شاہ تا نور دم کم کرن سی دی تو تا اختر مبارکی ټول زیارت مسکو خیر مبارک خیر مبارک دانی مل مانا رالو کیمری ستا کرا سنی سختار مبارک شه بیا مبارک شه بیا مبارک مبارک لگا اختر مبارکی مو پر کیمری پر استر کرا نی سو سویل غواله مسافر تا خپل خپل والو در سدار تکم چه ټول دم مبارکی ورته دا بیا خیر مبارک ډیر ډیر مننه مهربانی سوسی مبارک ته یو بها الله دې خاط صد آباد سادی تاسو زمای ټول مسافر رونو تا او خپل مشر ورته پروګرام ورته دا ټول دا ورکوټ اختر دی مبارک شي سره د عبادتونه او بیا د پاکستان ته ډېر ډېر مبارک شي والسلام السلام علیکم څنګه لري کنه خیر دې شکر دې ټیک ټاک الله پاک لاک لاک شکر دې ټیک ټاک یو خیر روزه څنګه تیر شو الحمدلله خبر اپه وختر مبارک هم څه خیر لې تر خو سر پورا کېدو خو لیکن په چودري جره هر څه دې په چودري جره نه ولا کاتا په چودري پکړه چورا نه وځند اختر نه نه دې زه یاد دې چې په چودري دې خپل روزه نه ولا کاغه مختر کړلې هغه په اختر کړلې وای وای تاسو هغه وای تاسو عربي په چودري چل کړلې هغه دې نه سخت سخت خوړلې دا خو نه په اسانه و اسانه 51 باوند کې هغه چې ګرم دغه شمه روزه نه شمه ما هغه وی چې را رولا تاسو تاسو مو خره په بس بیټه ما په دورس بجې ما د شپې ته تا اولنه پیر د جدا اعلان وشو دومه به نظر را لاله هر چې خلک پاسې دو نو خلک چور روجو روجي خو د بشمنه کړو خپل من دغه شیو روجو او خلک بار ته وته سب خبر شو نو بیا چې خبر شو روجي ما ده ناسافی حکومت راغل دی ناسافی روجي دی ناسافی حکومت ته تاسو خپل مینوال د کتون کو ته خبره کول غواړئ نو اختر زبرګي و غنا لا دی په ساتیا د جیم نمبرګری یا مسلمانانی فلسطین مالو کرمنګ داکاو دا هو سسای خیر خای بالکل کشمیر سره او فلسطین سره دا هو سره بده سخت حالات کې تاسو ولاړی دی جی خوری ته سویل غواړی نه زموږ د اختر مبارکۍ ته مسافر او خپل پلان لا غواړی سفر مبارکۍ سو شرمېږي مو مو دې نه سخت سخت پورې دی چاله دې خالو خیر علی اختر دې مبارک شه شکر الحمدلله خپل کتون کو تسویل غواړي سبا یې درخواست ہے کہ بچنګ چې کرونا راوتی دا بعد ټول دنیا کې دا
دیگه تو سیاست نشته سه دغدغه نشته. بیلکل. پل احتیاط کوی. بیلکل. پل فامیلی دغدغه وار کوی. سپورت وار کوی یاکوپو کوی. زیاد خالق کوی چه پاکستان که دایو سیاست دی یا سه دغدغه دی. سیاست نه دی دایو بابا دا. او. دیگه بابا را که لکه هر کس تا دا پکار دی چه پکار دی. احتیاطی دا دبیر شدی اگه احتیاط کی گران کدوم کدوم سوال رو دو خالی تا خبر اونا. چه دایو بابا را بیماری دا عالمی بابا را نو که خالق را پکار دی اگه احتیاطی دا دبیر شدی اگه احتیاط کی. سویلا اتیکاتی مارکش میاد. او کتون کتا خالق تا سبایانی ور که سخبار که سومبارکی سا اختر دیگه نه اختر. زما ارتغلا دل دراشه کنه یالا کنه کا دل دراشه ارتغلا مبارک ور کای دلیر جات خبر ده نیمه ور درو جو مبارک ور سلام سلام علیکم درو ختم علیکم سلام چاچا څنګه لخه شهر دی الحمدلله خیر خیر سره دی رشوا الحمدلله خپ خیر خیریت مانه تیر چاچا خلق د سوینا اختر دی او د اختر دی الحمدلله علماء طرف نه دی زیات مشهور جو دی هر وجه چې کم دی دم پر دې من من کې دي څه بوت لري خوشاله خبره ده وای مینه ګلو چې په هې پیلو ګلو ډیره خوشاله خبره ده په دې کې هیڅ قسمت صدقه نشته دعاګانې کوم مليانو ته خپل دار چې دی علاقه ته دی کلی درو خو خلکو په خپل کې په لاسونو کې باندې کې دم راغې سارا خپل روزګار به جوړ شوږي خپل غم غادي به شوږي تر درس ور خلک بالکل لړک لوک نو الحمدلله چې نن دا روزه شو نو هر څه چې دین په روټین باندې روان پځه او ټول مسلمانانو ته ټول چې وطن کې دي بهر دي ټول ته دا وړ اختر ډیر ډیر مبارکي وي ډیر ډیر مننه چاچا ستاسو د قیمتي وخت څخه السلام علیکم وعلیکم السلام رجا اختر دې مبارک شه خیر مبارک تاسو مبارک روزه بخیر سره دې رښوا ختون کو تاسو وینا ټول ته اختر مبارکي جی ډیر ډیر مننه مهرباني نشه تاسو د قیمتي وخت تاسو مونږ راغو السلام علیکم او وعلیکم السلام څنګه لسی بخی شکر دې ټیک ټاکي دا وخت دې کوم غرام روډ تا او تاسو ګورئ مونږ سره واټو لا ول شي دی لبی کوي او مختلف مختلف تدابیر کوي السلام علیکم بابو وعلیکم السلام بابو مبارک شه بیا مبارک شه الله تخپل او خیر استاد اعتکابونه او روزه د خیر سره تم تیره شو او روزه او عبادتونه او سویل غواړي خپل کتون کوته ما خو تخپل ځانی باندې لکه ډېر دواګانی د دې علاقه او د دې خصوصا د خپل محله څومره مریضان دي دا غو د پاره ډېر خصوصا دواګانی کړي دي او خاص کر بیا د څومره علاقې چې دا نو داګه د پاره خصوصا دواګانی کړي دي نو امید کوم چې الله پاک ټول مریضان خکی امين ګي او سوال هم دا چې الله ته موږ د دې علاقې نه د مرزونه پتونه پیخي وباسي امين چې بالکل نه سړی په خوشاله امين جی امين جی ډیره ډیره مهرباني بابو استاد دا دواګانی چې دا به ان شاء الله موږ مخه ته وړو ان شاء الله کدون کې بم ګوري او نور بم دکای ډیره ډیره مننه مهرباني دروازه ځین چر دروازه یرا زمرې سې دی دغه تا قبرستان تا زید اسو لگا خپل بابا جان تا نور ته ټول ته دواګانی کو بوښه کنه مسافر دا اور مسافر دا ټول مسافر دا زموږ سلام او اختر مبارک شه او تاسو ډیر شکر غواړم چې زموږ تاسو نو تکلیف کې انټرویو واري سمو چې ګرانه الله دې تاسو له غټه زندگی درکې الله دې تاسو د مشرتو باندې چې زموږ بسر باندې پایو دی ټول سلامونه وایي دروانو بابو
بابو نه همون وختي انټرویو غسي او واست تاسو ګورې مونږ بابو طرف ته روان او زما سره خیال چې ډیر زیات مصروف دی ډیسکشنز کوي اعزاز اختر دې مبارک شه بچوړیا څنګه لې بچوړیا خای خیر خیر باچا لاله خو جبار دی او پیغام مسافر ته ملیاں دا ګوره ولې شاله لاره روان دی مېلو وسه ولې شاله اختر مبارک شي تاسو دې مبارک شي تاسو مسافر ته بیان سوي وای ټول اختر مبارک شي ټول مسلمانانو رونه دي تاسو دې اختر مبارک شي یو مبارک شي ولې شاله لزی زه زما وخت دا تاسو نه د مختار لاله غاړه ولاله او سیکل ولاله دا نقصان کے بعد 1,40,00,000 روپے گرا لوں اور گٹھلے میں 1,30,00,000 کی لگا 10,00,000 روپے دی نقصان ہو نقصان ہو سلام علیکم جی شاہد خان سس وقتی انٹرویو شو وا شو وا مو نام شو وا وا تی ما ہول لو دکری خان ہول گیا جواب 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 گوری ما بگیرو ہولا ٹاٹا ہوگا سعودی اندی کو سعودی کرے بین کو پوچھ مسافر دی دس ٹاٹا ہوگا لاٹری لاٹری بچوڑیا اختر مبارک هاي اختر مبارک وای دا اختر مبارک خان جی زیه تخپل پلار د اختر مبارک وای او وای وای زما اختر پلار ته وای بابا اختر دی مبارک شه وای اختر دی اختر مبارک الحمدللہ باہر پیغام ورکوی اختر مبارکی والا مسافر جس عمر دی زمون کھڑا کشران مشران کو پر ټول ته دوا سلام وعلیکم السلام ابیدا ہاں جی اختر مبارکی مسافر او تار دیتا سر طرف بس یار زمانہ طرف مسافر او اختر مبارک مبارکی او اختر مبارک څنګه بچوړې خای اختر دے پاپا خپل پاپا ته سوي سوي د اختر مبارکي ورته وایا
سګه ویلا که تاسو اختر نشته کوم که تاسو ولې څه پناسي یی پریشان یی دیولیا بدلی دیو ولې څه پناسته وای خلک بیزین ها بیزی او سوالګری وای دا سوالګری یی او صاحب کی جمعه کیم کس داس دو ساعت هم نه کې ناسی دین څنګه دې دین خای دې ما شکر دې مبارک دې مبارک شه خلکو ته مسافر ورونو ته هغه ته سخت مبارک شه ستوره دا په زمون دره په ستوره مبارک دې وای دې مننه هلته ته خبر ورته اخترو مبارکي وي ته باغ دې اخترو مبارکي نه رسول از ضرور دې میرا نه خونه ده کنه اخبار ور دے رکھتا اختر مبارک ورتے ہیں تو رکھتا اختر مبارک تو رکھتا اختر مبارک اعتکاف دی مبارک شاہ اسی بگین راوی وسره بشوي اختر مبارک شاه څنګه خیب ماوري دلی ته ترګوت کردار ادا کې بدرمو کی اته ورګی دي سګلا دوه څټه السلام علیکم وعلیکم السلام اختر مبارک شاه استاد مبارک یارا ټول ته زمونږ طرف نه اختر مبارکي سو کوم ګوریا او ټول زمونږ خپل طرف نه اختر مبارکي او اللهم ټول خوشاله او آباد لره ګل خان روزه څنګه تیر شو یار روزه خټه رکھولې شو تیر شو ولګه بوا چودري وګي وینن بیا روزه نیول لري شيری بوا چودري کده شي نیولي ډبو روزه نیول لګا عکس چليږي عکس چليږي بیگا صرف یو خبره هغه مثال لچره ده بدر هغه خلک بسین کی بخت یا بسین کی نه هغه نور ګوند لري نه و چې لګس خلک رنده سخيله بدل یو بدل څه وره خې شاپینګ مال تاسو څنګه خیر سره وچلید زبردست څنګه لګیدې چې دې دې زړه تنګ شي وای څوک دې خاګتون کو تصویر غواړی اختر چونګي د خیر سره اختر مبارکي ده ټول مسافر ته زموږ دې طرف نه اختر مبارک شي ډېر ډېر مننه کتون کو ته بسیط مسافر ټول مبارک نور والله دې ټول خپل بوتن کامیاب فقط امين کی امين کی والله دې کی سره روان اختر دې مو سر پکور باندې دا خوشالۍ نه دې مو سر دلته انجوي کی بالکل الله دې کی بخیر ته الله دې ټول خپل کورونا ته بخیر خوشالۍ په ډک مونږ راو امين دې دې راغلا چې ولې دې دې موږ غنډول غلې تاسو کم قسم قسم تاسو ډیر سخ خوشاله یې ګنه ټول چپتر شه دې دا لګیر خپه دې دې आवाज دې خوشاله دې سه مری اساس سویله ما ورې دلی ویجی لګې دې اتکاپ دوران کې به د سبق کم او بار پرشونه وړي رینځل او سارې دې پرشه وې دې وې تنګشه وړي زیات وې افاق ور سره افاق ته دې ټلیفون وږي بار دروازه غپ لگاو ترم پار گئی تاسو دا به تم ملنه وړي پونکاو څنګه کور کې بوادان نه ځي کنه او بوادان بیا تنگ شي ولي تنگ شي هنو مو هلا خوشاله پر ځ خبن شي زبس ډیر ډیر مهرباني دا تاریخ شهر روان دي نه مخکې تاسو کتو چې دا کال لاغله او د باقي خبرې کولی مصروف شه
وس دیراغه نمای چې د دنم لکشن خدمت انټرویو والو د مسافر او تا هغه تا خپل طرف کم پیغام ورکول وړي چې هغه تاسو دروسی تاسو سلام علیکم درخشا وعلیکم سلام جی درخشا ته یې سره وړي خو تاسو پر بولې بس دفتر مبارکي الله او بات سره خیر سره امين ډیر ډیر مننه درخشا کتون کې مساله پیغام او هغه تاسو د خپل د مبارکباد چې د خیر سره ورسی او الله دې تام آباد لري او کوم مسافر چې بار دي الله دې هغه خاد او آباد او الله دې چې روان اختر هغه مو سره په ګور باندې مننه سلام علیکم لالا جی جی لالا جی او سویل والے مسافر ته بارا کوم کنه کې ورکه فوټو کې فوټو کوم مسافر ته دا سلامونه ورته کوم مونږه او سره په دې باندې کامیاب او آباد دا امين دي او الله پاک تاسو د اختر په خیریت سره دغه کلمه نه سره هغه ده کې ما نه سره هغه کنه نه کوم هغه ده ما نه سره هغه کنه ما موږ وګوره خبره کوا ان شاء الله دا ټول مونږ دا کوم او خدای پاک دې ټول کامیاب کړي او ټول دې خدای پاک سواب دے خدای نے کیوں کہ جتنے پل کے لیے تب خیر ہے مشالو سارا پٹک منگو اللہ خیر سارا خدای روانی السلام جی شاہ علی دا السلام علیکم شاہ علی دا سارا کرے دلتا او ما تے پتہ سی او لگا گئے خوب اللہ دی خیر دیا او دے کے دے کے بخیر بوجے بکری کے اختر دا خیر راگ دا خیرہ کم نہ کیو خدا زما مشو نہیں دا دا ما نور دا خیر دا اختر راگ ولنے او ټول مسافر دا اختر مبارکی ټول مسلمانان دا بلکې ولې میاشت تیر شو خیره او روزه په خیر خیره تیر شو خیره او ورې دې په چې درې ډیر څه خبر غنن روزه هغه نن روزه نه ولا ټول خو اختر دا هغه پکې وو روزه دا ډبل نن روزه نه ولا هغه نن ولا ټول اختر دې پکې خیره او دا کې دا ما ول دې ما شله ولا را غون شي دي اللہ